حضرت صبغت الله مجددی په 1925 کال د مجددیانو په مشهور دینی کورنۍ کې زیږیدلی و. لوړې زده کړې د مصر په قاهرې پوهنتون کې پای ته ورسولې. افغانستان کې د ثور له کودتا وروسته چې د خلق دیموکراتیک ګوند واک ته ورسید، مجددی پاکستان ته لاړ او د ملي نجات جبهې په نامه یې د کابل دولت پر وړاندې سیاسي او وسلواله مبارزه پیل کړه. په 1992 کال کې د ډاکټر نجیب حکومت له ډنګېدو وروسته د دوه میاشتو لپاره د افغانستان د هغه اسلامي دولت د لومړني ولسمشر په توګه وټاکل شو چې په پاکستان کې د مجاهدینو ترمنځ جوړ شوی و. پر همدې کال پیښور افغانستان ته د راستنېدو پر مهال هوایي ډګر کې د نوموړي په الوتکه د کوزیدو پر مهال برید وشو، خو ده ته زیان ونه رسید. ښاغلي مجددي بیا د اسلام آباد موافقې له مخې د جمعیت ګوند مشر برهان الدین رباني ته واک وسپاره. د طالبانو واکمنۍ پر مهال نوموړي ځان له سیاسته ګوښه کړی و. هغه د خپلې لنډې واکمنۍ پر وخت او تر هغه وروسته پاکستان د افغانستان چارو کې په لاسوهنه تورناوه او د طالبانو بریاوې د ISI په مرسته او د هغوی بریا بلله. د طالبانو واکمنۍ له پرزیدو وروسته په 2001 کال کې چې په افغانستان کې د لنډمهالي حکومت د مشر ټاکلو لپاره بون کانفرانس جوړ شو، د یو مهم ګډونوال و. په 2003 کال کې د اساسي قانون د لوی جرګې مشر وټاکل شو. 2015 کال کې د مشرانو جرګې مشر او 2011 کال کې بیا د مشرانو جرګې غړی شو. د 2006 کال کې چې د مشرانو جرګې مشر وو، په ګاډي دوه ځانمرګي بریدونه وشول، خو ته زیان ونه رسید. مجددي د سولې ټینګښت کمیسیون مشر هم پاتې شوی وو. په 2013 کال له امریکا سره د امنیتي تړون د مشورتي لوی جرګې مشر وو. هر روز صبغت الله مجددي په ډانګ پیلو خبرو مشهور وو او خبرو کې ډیر نه تمیده. د همدې جرګې پر مهال حامد کرزي ته ګواښ وکړ که دا تړون نه لاسلیک کوي نو دی به له هېواده مهاجرت وکړي. د 2014 کال ولسمشریزو ټاکنو کې د محمد اشرف غنی پلوی و، خو د ملي وحدت حکومت له جوړېدو وروسته یې ځانګړی سیاسي فعالیت نه درلود. نجم ازلا، BBC، کابل.